السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو لیدونکو هیله ده چې روغ او جوړ به وای او د صحت په کالو کې باندې غښتلي وای ګرانو لیدونکو د هر ډول سپورتي معلوماتو لپاره زموږ چینل درسره سبسکرایب کړئ راځو ویډیو ته د پاکستان پخواني تیل توپ اچوونکي بالر شعیب اختر افغانانو ته یو درون پیغور ورکړی دی هغه ویلي دي نن د افغانستان او پاکستان ترمنځ لوبه ده افغان لوبډله چې یو وخت په پېښور د کرکټ کور و او اوس یې د هند د هراتون ښار د کرکټ کور دی دی وایي ښه لوبډله ترې جوړه شوې ده هند د افغانستان په کرکټ کې ډېره پانګونه کړې ده خو یو څیز چې د هند له یاده وتلی هغه د افغان لوبډلې په بیټینګ کې د پښتوالي یعنې میچورټي کمی دی هغه به یې هم ورښودلی وای زه د افغانستان کرکټ بورډ نایبي رئیس صاحب او د هغه نورو خلکو ته درخواست کوم چې په میډیا کې دې زموږ خلاف خبرې نه کوي ځکه که موږ وغواړو نو د افغان لوبغاړو شناختي کارډونه به ورښکاره کړو چې ټول د پېښور او کراچۍ دي او کیدای شي د دې سره مو لوبډله د بندیز سره هم مخ شي نو مهرباني وکړئ داسې مه کوئ موږ د افغانستان خلکو ته پناه ورکړه د افغانستان او خلکو سره یې مینه لرو خو نننۍ لوبه کې به هیڅ قسم مینه زموږ ترمنځ نه وي ځکه موږ ته 2 پوینټه پکار دي او د دې لپاره به موږ افغانستان ته ماتې ورکوو له ماتولو وروسته به یې پرېږدو ځکه چې د افغانستان کرکټ بورډ اداري رئیس ویلي و پاکستان د موږ نه کرکټ زده کړي دا خو به نن موږ تاسو ته در وښیو چې کرکټ څنګه کیږي نو له دې وروسته د افغانستان د خلکو اندېښنې بیخي زیاتې شوي دي ځکه اکثره خلک دې ته ګوته نیسي چې د افغان لوبغاړو اکثره کورونه په پاکستان کې دي دوی باید خپل کورونه له پاکستان څخه راوړي ځکه دوی افغانان دي دلته لوبغاړي دي رسمي د افغانستان لوبغاړي دي باید کورونه یې هم په افغانستان کې وي خو د شعیب اختر دغه وروستۍ څرګندونې بیا زړه بوږنوونکې څرګندونې دي ځکه دوی ویلي دي چې په لوی لاس د افغان لوبغاړي ټول پاکستانیان دي دوی شناختي کارتونه لري د پاکستان که نه یې مني موږ یې ورښکاره کوو ورسره جوخت یې د نننۍ لوبې د ګټلو چیلنج هم ورکړی دی او ویلي چې موږ به دغه لوبه په زور له افغانستان څخه وګټو او دا به ورته وښیو چې د کرکټ لوبې کول او کرکټ کول څه ته وایي دی وایي افغانان د پاکستان د کرکټ لپاره هیڅ دي نو په موږ پسې دی په سوشل میډیا کې بد رد نه وایي کني موږ به سخت جدي غبرګون وښیو مننه کوم له ویډیو کتلو څخه زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او د بل نشان هم ووهئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تاسو ته په وخت ورسیږي